بینندگان عزیز، انفجارات دوگانه مرگبار روز چهارشنبه در شهر کرمانی ایران نگرانی های زیادی را در خصوص احتمال گسترش دامنه جنگ در منطقه برانگیخت است. در میان افراد کشته شده در انفجارات روز چهارشنبه به گفته رسانه های ایرانی 13 افغان نیز شامل هستند. گروه دولت اسلامی مسئولیت این حمله را به عهده گرفته است. از سوی دیگر هم آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا سفرش را بار دیگر به شرق میانه آغاز کرده که یکی از اهداف این سفر جلوگیری از گسترش جنگ در منطقه عنوان شده است. قدرمنو لیدونکو، په خبرونه کې را سره ده سیاسي چارو شنونکي ډاکټر محمد هاشم دانش ملمد او پیران کې د ورستیو چاودونو په اړه به ورسره بحث وکړو. آقای دانش، خیلی خوش آمدین به برنامه. تشکر. سلام بر شما، همکارای تخنیکی و بیننده های محترم. وعلیکم السلام دانش صاحب. په ایران کې د چهارشنبه د ورځې چاودونو مسؤلیت د داعش ډلې په غاړه اخیستې. څنګه د داعش ډله په دومره لویه کچه چاودنې کولی شي؟ مننه. تاسو ته جواب ده چې داعش هغه هدرس دی چې د هر پیخ سرنخ ورک چې بیا د داعش پورې ارتباط پیدا کوي. تر اوسه پورې هم ایرانی چارواکي په دې باور باندې نه دي چې دا پیخ باید داعش کړي وشي. ایران تر اوسه پورې هم اسرائیل او امریکا د دې پیخې د سازماندهي کوونکو په مصابه باندې ګڼي او متهم دي و دوی ته، او دا ډېره خطرناکه پایله لري. داسې ته جواب ده چې دا د منطقې دپاره به په آینده کې که داسې حالتونه جریان پیدا کړي، ډېر اساسې نقطې او استراتیجیکي نقاط په دنیا کې بیا ایرانیان په لاس کې لري یا د ایران حکومت په لاس کې لري چې کیدای شي د دنیا و اقتصاد او امریکا ته ډېره سخته ضربه وارده کړي، لکه هغه د هوتی یا د انصار الله د یمن ګروپ چې د دوی په لاس کې دی او پر دریای سرخ باندې یا تنګۍ باب المندب باندې دوی کیدای شي چې ډېر حاکمیت ولري او هلته امریکایانو ته ډېره سخته ضربه ورکړي. بله. خب آقای دانش، انفجارات پای همان هم در یک مراسم سالیاد از کشته شدن قاسم سلیمانی به باور شما چی معنی میده و تاثیر آن بر امنیت و ثبات منطقه چگونه خواهد بود در آینده؟ ما فکر میکنم که در همچون یک حمله ای که بیشترین تلفاتش مردم ملکی بودن و به شدت تمام دنیا ای را باید محکوم بکنه، به خاطر که هیچ نظامی و یا هدف نظامی ایران نبوده و متاسفانه 13 تا افغان بیگناه ما هم در اونجا به شهادت رسیدن، عواقب عظیم بر تاثیرات منطقه ایست که ایران یک گریگاس فعلا، ایران یک کشور ساده نیست. ما یک روز دیگه هم در بحث ها گفتم که ایران فعلا بر مرکز منازعه تبدیل شده. از یک طرف مناسباتش با چین و قرارداد 20 ساله‌ای که با چین داره، و از طرف دیگه حمایت بیدریغ ایران در جنگ اوکراین با روسیه و حمایتش از روس‌ها، و در شرایط فعلی همچون عملات داره، تقریبا ایران گرهگاه تضادها میشه. و اگر این موضوع شدت پیدا بکنه و این موضوع گسترش پیدا بکنه، یک منازعه بسیار کلان در خاورمیانه به وجود خواهد آمد و ایران هم از ساحه نفوذ خود در سوریه، عراق و یمن استفاده های را خواهد کرد و اهداف استراتژیک امریکا را مورد هدف قرار خواهد داد. دانش صاحب، د اسرائیل او حماس ترمن د جګړې پیریدو رئیس داسې لیدل کیږي چې سیمه اغیزمنه شوې ده، تاسو یې په اړه څه وایست؟ بلکل، زه په دې آن باندې یم چې د اسرائیل او حماس جنگ تقریبا یو سرنوشت ساز جنگ دی. دنیا یې په قطب باندې دوه قطب باندې تقسیم کړه. هغه قطب چې د اسرائیل طرفداري کوي لکه امریکا و اروپا و کانادا و هغه عربي ملکونه په شمول د روسیه، چین چې د غزې جنگ په شدت سرغندي او دا یو بشري ناورین ګڼي، د دې عواقب او دغسې و یا دغسې حالتونه دي چې نن په ایران کې رامنځته شوي دي. احتمالا نور ملکونه هم چې د اسرائیل سره په دغسې ټچ کې واقع دي، په دغسې حالاتو کې واقع دي، احتمالات د دې سته چې هغه ملکو ته هم ضرر ورته مخ نه شي، یعنی اغیزمند شي. بله خواه چه خزه په شدت سره پیش بینی ده در سره کومه چې دا جګړه چې د غزی د اسرائیل او د غزی جګړه چې ده، دا به د دنیا پر اقتصاد باندې
باندې ډیر سخت اغیز نو کی دا به د اروپا امریکا پر اقتصاد باندې ډیر سخت تاثیرات وکړي په دې خاطر سره چې دا حالتونه ډیر تجارتی کانالونه واړی چې نظامی حالتونه ځانته ونیسي کدا نظامی حالتونه نیسي او دا ګیروګانګریان کیږي کشتی پکې کیږي دا حالتونه کیږي دا د اقتصاد دنیا اقتصاد ته ډیر سخت ضربه وی چې دا د امریکا او د روسیې په نفه باندې نه ده دوی تلاش شاید وکړي په دې کې چې دا حالتونه یو اندازه کمتره کړي او دا تنشو ته یو اندازه کاهش ورکړي. بله، او با آقای دانش فکر میکنین که ایران قادر به جلوگیری از تکرار همچون انفجارات و حملات باشه در آینده با توجه به تحولات داخل ایران؟ آیا این ظرفیت در تهران وجود داره؟ ما تنهایی در تهران نیست خانم پیمان، با ایران احتمال زیاد داره که استخبارات کاجیبی همکاری های بسیار تخصصی پروفشنال بکنه. استخبارات چین احتمال ازی داره که با ایران در کنترول همچون حملات بیش از حد همکاری خواهد کرد و مسائل مرزی که با کشورهای آسیب پذیری که ایران است با خصوص مرزهای افغانستان و پاکستان که بسیار زیاد ایران از این آیه حسی پذیر هستند، منطقه در مورد امنیت به خاطر از این که هر تحولی اگه در ایران بیایه، هر فشار بیرونی که میایه زمینه ساز یک تحول داخلی میشه، به خاطر که در ایران یک حکومت استبدادی اخوندی است که انتخاباتش هم نمایشی است، دموکراسیش هم نمایشی است، همه چیز در کلمروی و یا در انحصار اخونده است، بنان هر تحول بیرونی زمینه ساز یک تحول داخلی است که تحول داخلی به نفع روسها و چینایان نیست. اگر رژیم اخوندی در ایران سقوط بکنه، به طور مسلم که جایگزینش یک رژیم غرب زده خواهد شد که او تکنوکرات ها خواهد بود و ای در حقیقت دست روسیه و چین در اینجا کوتاه خواهد شد و چین تمام تعهد و پیمان بی ساله ای که به ایران داره و نو میخه از طریق واخان چین به وصل چه و از طریق افغانستان و ایران به خلیج فارس که سالهای سال در چین انتظار همچون یک علاتی را داشت، بنان اهمیت استراتیژیک حفظ امنیت ایران یک اولویت استراتیژیک روسیه و چین خواهد بود. تاسو د هیوادونو اړیکو ته چې ایران سره لري اشاره وکړه، په ټوله کې ایران د خپلو ګاونډیانو سره ښې او بدې اړیکې هم لري، د دوی هیوادونو مسؤلیت څه دی؟ په دغه سیمه کې افغانستان هم شته دی، فکر کوئ ټول په ګډه سره کار کولی شي چې د ایران وروستۍ چاودنې مهار کې په اصطلاح په راتلونکي کې دغه چاودنو مخه ونیول شي؟ زه فکر نه کوم چې همسایگان په دې کې ډېر کلیدي نقش د ایران د امنیت لپاره وسی کړی چې ولوبوي، په دې خاطر سره چې تاسې ولیدل هغه اعلامیه و یا هغه محکومیت چې دوی باید دا بریدونه تروریستي ګڼلی وای بعضې تروریستي ونه ګڼله. بل هم داسې حالات دی چې د افغانستان او د پاکستان حالات فعلا د دوی د ملکو تر کنټرول لاندې په هغه شکل باندې نه دي او په شکل د اشکال باندې په خصوص پاکستان د تروریستي ډلو څخه په مصابده یو عالی اقتصادي او سیاسي استفاده ځنې کوي چې جیش العدل تقریبا په ګیروګان کې نیولی دی او د ایران څخه په د امتیاز اخیستلو په ترڅ کې دا استفاده کوي. د بل خوا څخه طالبان هغسې حالات د ایران سره څاري په دې خاطر سره چې طالبانو ته هم د ایران د سیستم او رژیم ته تایید وړ نه دی، په دې خاطر سره چې د آل تشیع و آل تسنن مسله ده او د مفکوره چې طالبان د په هغه نه هغه قرائت چې د شریعت نه هغه ویلري هغه ډېر پر فقه حنفي باندې استوار دی، نو په دې خاطر سره احتمالات د دې شته چې د دې ملکو څخه ایران متضرر شي. د سیاسي چارو شنونکي ډاکټر محمد هاشم دانش صاحب، ډېره زیاته مننه چې په دې بحث کې له موږ سره مو ګډون وکړ. یک جان سپاس از حضورتان.